السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه یم فواد الله. تاسو ګورئ ټیکنیکل فواد یوټیوب چینل. دوستانو نن زمونږه کم کلاس چې دی نو هغه د انیمیشن لیئرز په باره کې دی او ورسره د کی فريمز په باره کې دی. نو مونږ راځو موشن په باره کې. ما تاسو ته په مخکینی کلاس کې خبره کړې و چې موشن څه ته وایي، په کومه طریقه په دې کې کار کیږي. نو زموږ سره د اولې پوزیشن په پوزیشن ما تاسو سره څه پوهه کړې وي، لیکن په ډیټیل سره زه تاسو اوس پوهه کوم. تاسو ښه په ډیټیل سره دا واورئ او په توجه سره دې ویډیو ته تاسو کښېنئ او دا ویډیو تاسو مکمل وګورئ. او چا چې زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن د پاسه کلیک کړئ چې زموږ ویډیوګانو نور نوټیفیکیشن تاسو ته په ټایم باندې ملاویږي. نو راځئ زموږ سره اولې پوزیشن دی. پوزیشن ته زه رالم. زما سره دا یو ویډیو لاندې لګېدلې ده، یو د پاسه لګېدلې ده. نو زه د پاسنۍ ویډیو کومه وړه چې دا سایز کې ما وړه کړې ده، زه د دې ځای نه اخلم، دا دلته راوړم، د ګوټ ته راوړم او زه وایم چې دا ویډیو بیا دلته زما سره لږه غټه شي، انیمیټډ شي دا لیئر زموږ سره. صحیح شو. نو زه به راشم څه شي له اول به زه پوزیشن له راشم. پوزیشن له زه رالم، بلکې اول به زه سکیل له راشم. سکیل چې دی نو د دې به زه نورم وړوکی کم. صحیح شو. دا زه راوړم د ګوټ ته. دا ویډیو زه د دې ځای نه اخلم، دې ځای له راوړم، خو چې زه دلته کې راورسي نو دا ویډیو لږه غټه شي. صحیح شو. اوس تاسو ګورئ زما سره دا ټوګل انیمیشن به زه آن کم پوزیشن کې. دا به زه دې ځای ته چې کله راورسم نو زه وایم چې دې ځای کې زما سره دا ویډیو لاړه شي دې ځای ته. داسې ما سیټ کړه. صحیح شو. اوس زه راځم وایم چې د دې سکیل زما سره هم دې ځای ته چې راورسي نو دا لږ غټ شي. صحیح شو. دلته به راشو واپس. دلته به ټوګل انیمیشن آن کم او دې ځای ته چې راورسو مونږه دې ځای ته ډایمنډ نشان چې کومه لګېدلی دی دا زموږ سره کی فريمز دا دی اصل کې. صحیح شو. د دې کی فريمز نه والا د دې کی فريمز پوری زما سره چې دا کومه ایریا ده چې په دې کې دا د دې ځای نه دې ځای ته لاړم شي او بیا چې کم دې ځای ته راورسي نو په دې ځای کې دا غټم شي. صحیح شو. دې ته تاسو ګورئ کی فريمز اصل کې دا دي. چې دې ځای ته راورسي نو زه به اوس چل وکم د دې ځای نه والا د دې ځای پورې دا ویډیو چې کومه ده زه وایم چې دا واپس راشي دې ځای ته. او اوس په دې ځای کې دا نورم غټه شي. صحیح شو. تاسو به د دې ځای پورې پوهه شوي یئ په زموږ سره چې کوم پوزیشن دی په پوزیشن باندې او په سکیل په دواړو باندې به تاسو دونه زموږ سره پوهه شوي یئ. اوس چې دی زموږ سره بل یو څیز دی چې هغې ته موږ څه وایو روټیشن. اوس روټیشن ته تاسو ګورئ چې په روټیشن کې موږ څنګه کار کوو. زما سره دا ویډیو د دې ځای نه د دې ځای پورې روانه ده، بلکې دا به زه دا مخکینی کم ټوګل انیمیشن چې کوم دی دا به زه ختم کم او دا به ویډیو زموږ سره سیمپل پاتې شي، په ساده طریقه به پاتې شي. زه تاسو په روټیشن باندې پوهه کوم. زما سره دا ویډیو په دې ځای کې د دې ځای کې چې کله زه یم نو زه به ټوګل انیمیشن په روټیشن کې آن کم. صحیح شو. زه یم چې زه دې ځای پورې را رسم او دې یو سرکل کې تاو شوي. صحیح شو. تاسو ګورئ دا په یو سرکل کې زموږ سره تاو شو، بیا خپل حالت ته شو. صحیح شو. اوس بل اپشن زموږ سره څه دی؟ زموږ سره د انکر پوینټ دا ما تاسو ته کړي. زموږ سره بل اوپیسټي ده. اوپیسټي زه وایم چې زموږ سره د دې ځای کې دا ویډیو کم دغه چې دا به واپس ختم کم روټیشن. په دې ځای کې زما سره دا سره د دې د اوپیسټي چې کومه ده دا زموږ سره دلته 100% ده. صحیح شو. زه وایم چې دا په دې ځای کې دا ټوګل انیمیشن ما ان کړی. زه وایم چې د دې ځای نه وانه دې ځای ته رارسي د دې د اوپیسټي څه ناڅه کمه شوي. صحیح شو. تاسو ګورئ دې ځای ته چې راورسي زما سره څه ده 20% شوه. صحیح شو. اوس تاسو دا پلی کړئ.
صحیح شو. واپس د دې اوپیسټي دلته سیوا شو. دا و زموږ سره نننې کلاس و ان شاء الله العزیز. سبا له به تاسو ته د پین ټول په باره کې خبره کوم چې پین ټول مونږه څنګه استعمالو. صحیح شو. چا چې هم زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړی نو هغه دې زموږ چینل سبسکرایب کړي، بیل آیکن د پاسه دې کلیک کړي چې زموږ نوټیفیکیشن په ټایم دیو ته ملاویږي. السلام علیکم.